الشير ولا هيطلع داخلير در مروری مراوخ ستره ده نشتیه ده پر دوش پر ننزل خوزمه کرده اوه ماشالله دشتا پر تیبیت تیبیت را رو خلقهم ولا علیکم هلال رنگ چې ټول به جوړ او روغ یاست او شپې ورځې به په خیر در باندې تیریږي. نو سهار وختي ده، تقریبا د سهار نه بجې دي. نو د کاپیسا ولایت ولاړ خو تاسو ولیدئ چې هلته مو ښه خوندوره شپه وکړله. ښه ارامه شپه وه، غوماشې هم نه وې، ګرمي هم نه وه، نو ډېر ښه خوند یې وکړ الحمدلله. بس د هغه ځای څخه راووتو دا رالو د پنجشیر ولایت ته. نو دا هم د پنجشیر ولایت هغه د پنجشیر دریاب چې ورته وایي ریور چې ورته وایي هلته یو. نو د دې ځای سره خیره سره ځو مخته پنجشیر ته، نور ځایونه هم در باندې وینو. نو اوس تر ټولو له مخه چې اول ناشته مو نه ده کړې، د سهار چای مو نه دی خوړلی. ناشته کوو، د سهار چای خورو. نو د دې په دا پنجشیر کې یو بلاګ هم درته جوړوو، تاسو راځئ دا بلاګ را سره تعقیب کړئ. زه د خیره سره مخته یو ځای د ناست ځای پیدا کوو. دغه ځای خو مې در باندې ولیدی څنګه ښایسته یخ شمال لګیږي. د ګرمه ډوډۍ مې راواخیستله د ناشتیا د پار لوکس. دغه ځای مو د ناستې د پار انتخاب کړی، پاتې شو اوبه بهیږي. یګی خو نو دې کوچنی و بعدم ماما ته مر مازیا ګډې کسه داسې داسې ښایسته ځای دی. بسم الله الرحمن الرحیم. واو ماشاءالله دا دې چا تیارې شوې فصله بشتې.
لا هذا ده بنشير مركز ترى ورشيد بخير ده مركز ده أسرته وقوري تسمى شايستا روض شايستا وقوة سيلم درباندي وكي ده بنشير مركز مي درباندي ولي ده تاس بانا چنو نوايا وصا خرافة ده يو خوبات زياد ده او بل عوام ده سيو تسا گرد و خوبار مردالا ده دا چې ویني دا غي مرکز ده او دا غي عمومي سټوډیم ده په چیر نو واخ وخت ښه شایسته کړی او کورونه دي نو دې ځای به څه کوو چې ځو مخ ته پسې ځو نه ځو څه پلان نیسو نو تاسو راځئ تعقیب مو کوئ فاینالی راووتو د پنشیر ولایت څخه نو هغه کمی ټولې اوبه چې وې د پنشیر په ولایت په دغه ځایو کې سره رایوځای سوي دي نو بیخي زیاتې دي شور یې بیخي زیات ده او نن بیا ما تاسو ته اوله پلان وویل چې هوا بیخي خرابه ده نو نور له خیره سره ځو د کابل پر طرف داسې چیرې ځو او څه کوو نو دا به بیا په بل بلاک کې درته وایم نو بس دا و د پنشیر ولایت یو بلاک چې موږ هم ولیدی تاسو مو هم ولیدی نو تر بیا د خدای په امان ښه وخت Bye-bye.